بسم الله الرحمن الرحیم راځو نن په مایکروسافټ وینډوز کې په دې باندې خبرو کوو چې کله چې هم موږ تاسو د ډیسکټاپ یا سکرین په مخ باندې رائټ کلیک اخلو دغه رائټ کلیک نو دغه یو صفحه موږ ته خلاصېږي چې دې صفحې ته موږ تاسو پاپ اپ مینیو یا شارټ کټ مینیو ورته وایو یا اکثره خلک ورته رائټ کلیک مینیو وایي دغه درې نمونه لري پاپ اپ مینیو شارټ کټ مینیو او یا هم رائټ کلیک مینیو دغه درې نمونه دي نو کله چې هم دلته موږ رائټ کلیک کوو دلته لومړنی آپشن دی موږ سره د ویو کې ټول موضوعات موږ سره دا دي چې څنګه د زموږ دا ډیسکټاپ چې کوم آیکن دی دا د موږ سره څنګه ښکاره شي لومړنی چې کوم دی موږ سره لارج آیکنز که چیرې موږ په دې باندې کلیک اخلو نو زموږ چې د سکرین باندې څومره آیکن دی دا په غټ موډ باندې راځي په غټ شکل باندې راځي او که چیرې دې ځینه موږ سیکنډ انتخابو میډیم آیکنز نو دې نه مطلب دا دی چې آیکن به په نارمل اندازه باندې په منځني حالت کې به راشي او که چیرې دې ځینه لاست ون آخرنی انتخابو هغې مطلب دا دی چې آیکن دې باید بیخي په وړو شکل کې راشي موږ سره کوچني شکل کې او د دې د کیبورډ څخه شارټ کټ هم شته دی چې د هغې په واسطه هم موږ کولی شو چې غټ او واړه که چیرې زه راشم تاسو به دلته OSK کې وښیم تقریبا زما په فکر کنټرول شفت 1 او همدغه دی که چیرې کنټرول شفت 1 وهو نو آیکن به بیخي غټ سایز کې راځي او که چیرې کنټرول شفت 2 وهو نو آیکن به په اندازه په دویم حالت کې راځي او که چیرې دریم وهو کنټرول شفت 3 نو په میډیم اندازه که چیرې کنټرول شفت 4 وهو نو بیخي به په وړو کې اندازه کې راځي نو دغه شارټ کټ دی کنټرول شفت 1 2 دغه 3 دغه 4 او دغه لاست باندې صحیح ده دې نه وروسته چې کوم دی موږ سره کوشش دا کوئ چې همیشه لپاره شارټ کټ ډېر استعمالوئ ځکه ماوس چې استعمال اکثره خلک کوي ډېر سس کار کوي ورته کیبورډ شارټ کټ نه ډېر په اسانۍ دا کار ترسره کیږي دې نه وروسته دلته دی موږ سره اټو ارینج آیکنز ګورئ اوس د دې چیک لګېدلی د دې مطلب دا دی چې د آیکن د موږ سره په خودکاره ډول خپله منظم شي اوس که چیرې زه یو کن دې خوا ډرا کوم یا یو بل آیکن دې خوا ډرا کوم نو موږ سره هغې ځای ته نه ځي خو که چیرې موږ دې ځای نه دا چیک ورته آف کړو چې اټو ارینج آیکنز نو دې نه مطلب دا دی چې آیکن دې په خودکاره ډول منظمې نه شي چې هر طرف ته یې موږ وړو لاړ دې شي فرض مثال زه دغه یو دې خوا کش کوم چې آیکن زموږ هرې خوا ته زړه وي موږ یې کولی شو ویسو خو که چیرې دې ځای نه ورته په ویو کې انتخاب کړو چې اټو ارینج آیکنز نو دې نه مطلب دا چې آیکن به اوس په خودکاره ډول خپله منظم شي که چیرې یو خوا بل خوا یې وړو هغې ځای ته به هم نه ځي دې نه وروسته چې کوم دی موږ سره الاین آیکنز ټو ګریډ ګورئ زموږ چې کوم سکرین دی یا ډیسکټاپ دی دا خپله دغسې ګریډونه لري هارزنټل ګریډز هم موږ سره لري دغه شکل کې او ورټیکلي ګریډ هم لري دغسې که چیرې موږ راځو دې ځای نه دغه یو چیک چې کوم دی آف کوو الاین آیکنز ټو ګریډ نو دې مطلب دا دی چې آیکن یې به خپل ګریډ نه وځي فرض مثال که زه راځم دغه یو آیکن دلته هم ږدمه دا به موږ سره راځي یا یو بل آیکن دغه اړخ کې هم ږدمه خپل ګریډ نه ووتل یعنې ګریډ په کیسه کې نه دی چې هر طرف ته یو آیکن دی د یو بل په سر هم کیدی شي آیکن یې راشي د یو بل په سر هم راتلی شي آیکن یې ګورئ آیکن یې موږ سره اکثره د یو بل په سر راغله خو که چیرې موږ غواړو چې داسې کار ترسره نه شي نو کولی شو دلته په ویو کې دلته الاین آیکنز ټو ګریډ آیکن دې باید هر یو خپل ګریډ مطابق جوړ اوسي اوس ګورئ که چیرې زه یو کان راوړمه دغلته ږدمه نو دا لاندې دې خوا ګریډ سره ځان برابروي که چیرې دغه یو آیکن راوړمه دلته ږدمه نو ګورئ دلته لاندې خپل ګریډ سره ځان برابروي خو که چیرې موږ دې ځای نه ورته انتخاب کړو چې خپل ګریډ سره د ځان برابر نه کړي هر طرف ته دې لاړ شي نو چیک به آف کوئ ورته اوس چې هره خوا ته یې وړئ ویسئ هم دا آیکن دغلته کې دی چې هر طرف ته ستاسو زړه وي آیکن وړلی شي او خپل رینج نه به وځي هم هر طرف ته به آیکن ځي خو ښه خبره همدغه دی چې تاسو دلته همیشه لپاره دغه دوه چیکونه آن وساتئ ځکه که چیرې غواړئ کمپیوټر مو منظم اوسي ډیسکټاپ مخه مو منظم اوسي نو دغه دوه آیکنې همیشه لپاره آن ساتئ دلته په ویو کې لاست آپشن دی موږ سره شو ډیسکټاپ آیکنز دې نه مطلب دا دی زموږ چې کوم ډیسکټاپ څومره هم آیکن دا ټولې دې باید څه شي هایډ دي شي یو دی هم موږ سره دلته ښکاره نه شي ډیسکټاپ کې چې څومره هم آیکن وي موږ سره ټول هایډ شوي او یا که چیرې بیرته یې راوستل غواړو نو دغلته راشئ ویو ته او شو ډیسکټاپ آیکنز بیرته کلیک واخلئ بیرته به آیکن تاسو سره راسي دې نه وروسته موږ سره دی سارت بای
د سارت بای په واسطه موږ کولی شو خپل آیکنې یا آیکنې چې کوم دی منظم کړو د نوم په واسطه د دوی د سایز په واسطه د دوی د آیټم ټایپ په ذریعه یا د دوی د ډیټ کم تاریخ باندې چې کوم هغه راغلی سره ګورئ که چیرې زه بای نیم منظم کول غواړم نو اوس ګورئ د A څخه به شروع کېږي همداسې تر Z پورې به ځي زیټه پورې اوس ګورئ دغلته موږ سره د A نه شروع شوی اکډمیک او اخرنی موږ سره په N باندې دی نو هغه اخره راغی هر آیکن به همداسې کېږي یا دغه یو ورډ فایل چې کوم دی موږ سره په A باندې شروع شوی دا اوله راغلی درې دانې ټول موږ سره پی دي دا په C باندې شروع شوی دلته راغلی دا په دې باندې نو که چیرې موږ غواړو زموږ آیکن یې د نوم په ذریعه منظم شي یعنی A to Z دې راشي A نه د شروع شي آیکن یې تر Z پورې دې راشي نو موږ کولی شو دغلته نیم انتخاب کړو او که چیرې سیکنډ داسې کار کوو چې یو ځل په نیم باندې کلیک واخیست دویم ځلي په دې باندې کلیک اخلو نو اوس دې نه مطلب دا دی چې Z to A دې باید راشي یعنی د Z نه د شروع شي تر A پورې دې راشي اوس ګورئ د W نه شروع شو دلته که چیرې اوس راځئ A باندې چې کوم فایلونه وو موږ سره هغه وروسته راغله شاته راغله او په W یا Z باندې ګورئ د دې ښه مثال به تاسو ته یو فولډر کې دننه درکړم که چیرې زه راځم دلته یو فولډر جوړوم د A په نوم یو بل فولډر جوړوم د B په نوم یو بل فولډر به جوړ کړو د C په نوم او یو بل فولډر D او لاست ون د C په نوم دغومره فولډر یې ما جوړ کړی اوس زه راسم دلته رایټ کلیک کوم سارت بای او زه دې ځینه ورته یم نیم په نوم باندې ماته منظم کړه خو دلته څه شی وشو نیم باندې خو یې منظم کړه خو Z to A کړه Z نه شروع شو تر A پورې لاړه خو که چیرې د همدغلته برعکس موږ داسې کار کوو سارت بای کې چې ورته وایي دا د اسنډینګ راشي اسنډینګ نه مطلب چې A to Z دې راشي او ډسنډینګ نه مطلب دا دی چې Z to A دې راشي که چیرې زه راسم دلته اسنډینګ باندې کلیک اخلم نو اوس به A to Z کېږي کنټرول شفټ ان کنټرول شفټ ان چې کله کیبورډ څخه پریس کوئ هغې باندې وروسته خبره کوو او کنټرول او شفټ او کنټرول او شفټ بټن به کلک نیسئ یو ځلې به ان ورسره پریس کوئ ان پریس کول نه وروسته به تاسو سره فولډر راځي دلته نو دغه طریقه ده د فولډر جوړولو په دې باندې به وروسته کار وکړو بیا چې څنګه کولی شو فولډر جوړ کړو نیو کې دا موضوع موږ سره شته دی دې نه وروسته په سارت بای کې چې کوم دویم هغه دی موږ سره آپشن دی هغه دی د سارت بای کې دویم آپشن دی موږ سره د سایز ګورئ که چیرې موږ دې ځینه سایز ورته انتخابوو نو دې نه مطلب دا دی چې د کوم یو سایز تر ټولو زیات دی هغه دی باید ډیسکټاپ سکرین کې موږ سره اول کې راشي اوس ګورئ دې سایز تر ټولو زیات دی تقریبا 80 MB دی نو دا موږ سره د پیج تر ټولو اوله ته لاړم د دې سایز چې دی تر ټولو کم دی یا بیخي دا سایز نه لري ځکه سیسټم آیکنز یې موږ سره نو دا موږ سره تر ټولو اینډ کې راغله دغه یو فولډر دی بیخي سایز نه لري یا دې سایز 0 بایټس دی یا دې سایز چې کوم دی دغومره بایټس دی خو د دې سایز تر ټولو زیات دی ځکه دا اول راغی او همدغسې سیم کار موږ سایز کې هم کولی شو که چیرې دویم ځلي په سایز باندې کلیک اخلو نو دې نه مطلب دا دی د کوم یو چې سایز تر ټولو زیات دی هغه د اخره راشي او د کوم یو سایز تر ټولو کم دی هغه د اول راشي دی هغه ته چې کوم دی اسنډینګ او ډسنډینګ وایي چې تاسو ما په نیو فولډر کې هم وښوده دې نه وروسته آیټم ټایپ آیټم ټایپ نه مطلب دا دی چې هر یو آیټم ټایپ په خپل ګروپ سره دغه شکل کې راځي ګورئ اوس دغه موږ سره ټول سیسټم آیکنز دي سیسټم آیکنز موږ سره جدا په یو ګروپ کې شل یو ګروپ کې راغلل او چې کوم فولډر دي دا موږ سره جدا ګورئ یو ګروپ په شکل کې راغلي ایکسل فایل نه ګورئ ټول موږ سره په یو ګروپ کې راغلل ورډ فایل نه په یو ګروپ کې راغلل نو که چیرې موږ غواړو زموږ آیکن د ګروپ باندې راشي آیټم ټایپ سره د خپل ګروپ سره راشي نو موږ کولی شو دغلته آیټم ټایپ ورته انتخاب کړو لاست ون چې کوم دلته دی ډیټ موډیفاید دې نه مطلب دا دی ګورئ که چیرې موږ دې ځینه ډیټ موډیفاید انتخاب کړو نو تر ټولو اول فایل چې کوم په دې ډیسکټاپ کې موږ جوړ کړی هغه به موږ سره اول راځي ګورئ دغه یو فایل موږ ډېر اول جوړ کړی نو ګورئ دا موږ سره اوله کې راغلی خو که چیرې موږ راځو دلته بیا په دې باندې کلیک اخلو ډیټ موډیفاید باندې نو اوس دې نه مطلب دا کوم یو چې تر ټولو اخره دلته راغلی هغه به اول راځي نو دا تاریخ ته ګوري چې کوم فایل په کوم تاریخ باندې دلته راغلی که چیرې کوم یو تر ټولو اخر راغلی وي هغه به اول ته راوړي او که چیرې کوم یو تر ټولو اخره موږ جوړ کړی وي هغه به اول جوړ کړی وي هغه به اخره کې راځي نو دغه موضوع موږ سره د سارت بای او د ویو دې نه وروسته د ریفرش مسله دی
ګورې اکثره وخت موږ سره داسې کېږي زموږ چې کوم کمپیوټر دی ډېر پرې بوج راځي یا ریم باندې بې ځایه کمانډونه روان وي چې زموږ کمپیوټر مصرفوي نو موږ کولی شو په هغه حالت کې خپل کمپیوټر ریفرش کړو خو داسې یو خبره شته دی چې ریفرش چې موږ کوو هغه هم موږ نه لږ وخت غواړي ریفرش کول هم خپله یو پروسس دی نو اکثره وخت که چیرې ستاسو کمپیوټر جام کېږي یا په ریم باندې زور راځي بیخي ریفرش کوئ ما همداسې پرېږدئ ځکه که چیرې ته یو ریفرش کوې یو ځلې دا هم یو کمانډ دی یو پروسس دی چې ستاسو هغه کې اجرا کېږي نو دې نه ښه دی چې همداسې پرېږدئ همداسې پرېږدئ ستاسو پروسس به زر ترسره شي او د ریفرش چې کوم شارټکټ دی هغه د کیبورډ څخه F5 بټن دی دغه پورته کیبورډ کې په ورته ساحه کې دغه ځای کې F1 F2 F3 F5 بټن دي دغه پورته ساحه اوله کې چې کوم بټن دی F5 بټن د F5 بټن په واسطه هم تاسو کولی شئ خپل کمپیوټر ریفرش کړئ مطلب باندې ورسېدلی دې نه وروسته موږ سره مسله دی د پیسټ او کاپي چې څنګه کولی شو یو فایل کاپي کو یو ځای نه بل ځای ته ویسو تاسو یو USB لرئ USB ماته لږ راکړئ واخې مې سمدستې راکړې زه خیر څه خبره نشته اکثره وخت موږ سره داسې ضرورت وي موږ سره یو فایل دی په کمپیوټر کې موږ غواړو دا کاپي کړو یا او ویسو خپل فلش دی فرض مثال دغه یو ویډیو دی ما سره زه غواړم دا ویډیو د USB ته ولېږم یا یې فلش ته ولېږم نو دې کار ترسره کول لپاره به لومړی موږ راځو په دې فایل باندې به رایټ کلیک اخلو هر فایل چې فرق نه کوي که ویډیو وي که بل څه وي دلته شو مور آپشنز کې دغلته به راځو کاپي باندې به کلیک اخلو کاپي باندې کلیک اخیستل نه وروسته کوم ځای ته یې چې وړل غواړو هماغه ځای ته به راځو فرض مثال زه دغه USB ډرایو ته راتلل غواړم دلته چې کله راغلی رایټ کلیک به اخلی دلته هم او دغلته چې کوم شو مور آپشنز په نوم یو آپشن دی پیسټ باندې به کلیک اخلی پیسټ باندې کلیک اخیستل نه وروسته لږ ویټ به ورته وکړئ دا فایل به ستاسو د هغه ته USB ته یا که چیرې کوم هارډ ډسک ته یې لېږئ یا بل څه شته دلته به پیسټ شي بل دویم هغه موږ سره داسې دی چې هغه دی د کټ مسله چې څنګه کولی شو فرض مثال دا فایل زه وایم دې ځای نه دې بیخي لرې شي یوازې زما USB کې اوسي نو موږ کولی شو دلته رایټ کلیک واخلو او دلته شو مور آپشنز کې کټ باندې کلیک واخلو کټ باندې کلیک اخیستل نه وروسته دا به دې ځای نه بیخي لرې کېږي اوس به راشئ خپل USB ته او دلته به رایټ کلیک اخلئ او شو مور آپشنز ته دلته به پیسټ باندې کلیک اخلئ پیسټ باندې کلیک اخیستل نه وروسته فایل به هغې ځای نه ډیلیټ شي صرف به همدغلته راشي USB لږ څه سلو دی نو لږ وخت نیسي طریقه باندې پوه شئ چې څنګه کولی شو یو فایل پیسټ او کاپي کړو یا فرض مثال موږ سره اکثره وخت داسې کېږي USB کې موږ سره یو فایل وي یو څیز وي موږ غواړو د USB نه دا چې دی خپل کمپیوټر ته ولېږو نو سیم همدغه طریقه د فرض مثال دغه یو ویډیو دی زه غواړم دا زما کمپیوټر ته راشي نو په دې به رایټ کلیک اخلئ دغلته شو مور آپشنز ته او کاپي یا کټ یو نه به استفاده کوئ که چیرې وایي دې ځای نه لرې شي نو کټ یې کوئ او که چیرې غواړئ دې ځای کې دی هم اوسي نو کاپي باندې کلیک واخلئ کلیک اخیستل نه وروسته دغلته راشئ او شو مور آپشنز کې دغلته پیسټ باندې کلیک واخلئ پیسټ باندې کلیک اخیستل نه وروسته فایل به تاسو سره دلته هم راشي خو پیسټ چې دی یو کاپي چې دی یو ځای نه یو څیز نه کاپي اخلي او پیسټ چې دی یو ځای کې لیږي بیا کاپي دې واخیستلو دا تاسو سره سیف شو کاپي واخیستل شو چې کوم ځای ته لیږي هغې ته د لیږلو لپاره بیا پیسټ موږ استعمال پیسټ کاپي چې دی معلومات ساتي او پیسټ چې دی موږ ته لیږي او بل د دې یو لنډ طریقه یې دا دی که چیرې تاسو غواړئ یو فایل دی تاسو سره تاسو دا یو بل فلش ته ولېږئ نو لنډه طریقه یې داسې دی چې تاسو به په همدغه فایل باندې رایټ کلیک اخلئ شو مور آپشنز کې به دغلته سینډ ټو باندې به کلیک اخلئ سینډ ټو باندې کلیک اخیستل نه وروسته کوم فایل دی کوم هغه ته چې لیږل غواړئ دغلته به هغه انتخاب کوئ زه وایم چې USB H په نوم چې کوم هغه دی دغه ته یې لیږم نو اوس تاسو راشئ خپل USB ته دا فایل به تاسو سره دلته موجود وي نو دغه موږ سره چې کوم دی لنډه طریقه ده اوس راځو د دې شارټکټ باندې کار کوو چې د شارټکټ په واسطه څنګه موږ کولی شو چې کوم فایلونه دي موږ سره دا کاپي یا پیسټ کړو
ګورئ د کاپي چې کوم شارټکټ دی هغه موږ سره کنټرول سی دی. کنټرول بټنه به کلک نیسئ او سی بټنه به یو ځلې ورسره پریس کوئ. کنټرول او سی بټنه. فرض مثال دغه یو فایل دی زه دا کاپي کول غواړم نو کنټرول سی به یو ځلې وهئ. کنټرول سی باندې کلیک کول نه وروسته کوم ځای ته چې لیږل غواړئ هماغه ځای به ته به راځئ او دغلته به د پیسټ شارټکټ بیا موږ سره کنټرول بټنه به کلک نیسئ او یو ځلې به وي ورسره پریس کوئ. وي کنټرول سی او دې ځای کې که چیرې پیسټ کول غواړئ کنټرول وي نو دلته به موږ سره دا فایل راشي. او که چیرې کټ کولی غواړئ چې بیخي د دې ځای نه لرې شي فرض مثال دغه یو فایل د دې ځای نه د بیخي لرې شي کنټرول ایکس. د کټ شارټکټ موږ سره کنټرول ایکس دی. کنټرول ایکس بټنه به یو ځلې پریس کوئ. اوس چې کوم ځای کې پیسټ کول غواړئ کنټرول وي بټنه به وایئ نو دلته به تاسو سره دا فایل پیسټ شي. همدغه طریقه ده. فرض مثال دغه دوه فایلونه دي اوس زه غواړم یو اس بي نه کمپیوټر ته بیخي دې ځای نه لرې کړم. کنټرول ایکس بټن یو ځلې پریس کړئ کوم ځای ته چې راوړل غواړئ فرض مثال زه وایم یو نوی فولډر باندې کلیک واخلئ. کلیک اخیستو نه وروسته دلته راشئ کنټرول وي پیسټ کړئ. دواړه سیم طریقه ده هغه نه لري مشکل نه لري. نن لپاره همدغومره بس دی. صحیح ده. بله یو بونس ټریک دی ستاسو لپاره. ګورئ اکثره وخت مونږ سره یو شارټکټ هم شته دی چې څنګه مونږ کولی شو خپل کمپیوټر شټ ډاون کړو. د دې لپاره یو بل کمانډ هم موږ سره شته دی چې یو داسې اپلیکیشن غوندې مونږ خپله جوړوی شو یو شارټکټ غوندې چې د هغې په واسطه هم مونږ کولی شو خپل کمپیوټر چې یو ځلې پرې کلیک واخلو زموږ کمپیوټر دی شټ ډاون شي. نو دې کار تر سره کولو لپاره به تاسو راځئ دغلته په نیو کې یو شارټکټ به انتخابوئ. نیو ته راتلو نه وروسته شارټکټ انتخاب کړئ او دغلته به ورته ولیکئ چې سلاید ټو شټ ډاون. سلاید ټو شټ ډاون دغه یو هغه به ورته لیکئ. نیکسټ باندې به کلیک اخلئ. دغسې یو فایل به تاسو سره جوړېږي. فایل جوړېدو نه وروسته دغلته فینش باندې کلیک واخلئ. اوس که چیرې تاسو په دې باندې ډبل کلیک اخلئ ډبل کلیک اخیستل نه وروسته دغسې یو هغه تاسو سره راځي. که چیرې دا تاسو ښکته راوړئ دغسې ستاسو کمپیوټر به شټ ډاون شي. نو دغه یو بونس ټریک ترې نه هغه وکړئ استفاده وکړئ. تر ټولو دغه لاندې ساحې ته هم چې راوړل ستاسو کمپیوټر به شټ ډاون شي.